سلامونه او احترامات قدرمنو افسر افغان یم او یو ځل بیا د ناڅاپي مشاعرې په یو بله لړۍ کې موږ یو هڅه وي چې د دې سیمې نه زیږېدلي فکرونه د دې سیمې نه زیږېدلي هغه احساسات چې هغه د پښتون وطن درد د دې د ځپلی چاپېرچل دا سندرکۍ هغه موږ مخې ته راولو. نن را سره د پېښور په پښتنه سینه باندې د سوات د سردرونه راغلي د سوات د ګلبڼ یوه بله خارو څوک چې ډېر ښه شعر لیکي په لږ وخت کې د ټولنیزو رسنیو د لارې یو نوم پیدا کړی دی. په شعر کې معیار هم دا ساتي او په تیره شعر د دې وطن د درد نه ډک دی. دغه ناڅاپي مشاعره کې را سره میلمنه ده نوره احساس څوک چې د سوات نه راغلې ده. د نوره یو دوه شعرونه راته رایادېږي چې لوګی لوګی شي در نظار شي سړی یخ کلیا ستا خو چې دلدار شي سړی او دا څه نشه ده یار په سترګو کې ده چې ورته وګوري خمار شي سړی. نوره تا ته هم په خیر راغلی وایم ستړې مه شي او زما په خیال دا زموږ خوشبختي ده چې په دغه ناڅاپي کې نه یوازې ما او تاو بلکې د دې سیمې دوه د خپلو شعبو ایکسپرټ هم موږ سره په دې ناڅاپي مشاعره کې دي. زمونږ چې کوم صدر صاحب وي نو هغه به ډېر محترم زمونږ یوسف حسین صاحب ډاکټر یوسف حسین صاحب سرجي تاسو ته هم په خیر راغلی او هرکلی وی. سلامونه او احترامات قبول کړئ. خوشحاله اوسئ. اسلام ګل صاحب تکړه خبریال جرنلیست او ډېر کار یې کړی دی پښتون وطن دپاره. اسلام ګل صاحب به زمونږ مشر میلمی. اسلام ګل صاحب تاسو هم په خیر راغلی ستړي مه شئ. ډېره مننه او دا زموږ خوشبختي ده چې موږ هم د دې ناڅاپي مشاعرې چې دي او برخه یو. خوشحاله اوسئ. ډېره زیاته مننه کومه. ناڅاپي مشاعرې ته دغه شرف هم حاصل دی چې رحمت شاه سایل صاحب د پښتنو قامي شاعر هغه په ناڅاپي مشاعره کې راغلی دی. کرن خان پیژندلی سندرغاړی او د دې تر څنګه بیا چې کوم دی شاعر هم دی هغه هم د دغې برخه ګرځېدلې ده. نوره تا راته څه راوړي دي؟ ته نور هم یو احساس ومې نو د نور نه ډک احساسات موږ سره را شریک کړه. ډېره مننه. ارشاد جي. چې ستا په ښکلي مخ مسکا راشي چې ستا په ښکلي مخ مسکا راشي درد په زړګي باندې زما راشي. مننه. دا ستا راتلل لویه خبره ګڼم دا ستا راتلل لویه خبره ګڼم ستا په راتلو زړه ته رڼا راشي. مننه. غزل دی چې ستا د خاموش نظر په دن کې تقدیر جوړ کړی. اسلام ګل صاحب ستا د خاموش نظر په دن کې تقدیر جوړ کړی. یو مصور د زړه د وینو نه تصویر جوړ کړی. مننه. سحر ماښام پکې بلها مړی کیږي سحر ماښام پکې بلها مړی کیږي رقیب هندو راته د مینې نه کشمیر جوړ کړی. رقیب هندو. ارشاد. زلفې د یو دي خو نومونه یې جدا جدا دي. زلفې د یو دي خو نومونه یې جدا جدا دي. چا ترې سنبل چا ترې ماران چا ترې زنځیر جوړ کړی. مننه. د به حجره د به دیره د به جرګه لرله د به حجره د به دیره د به جرګه لرله محبت خوار کړو دا چې نن یې ترې فقیر جوړ کړی. ډېر ښکلی شعر دی نوره ډېر ښکلی شعر دی. په اوښکو کې وخاندل اوس کومه نامه ورکم په اوښکو کې وخاندل اوس کومه نامه ورکم شونډې خاندي او کاسو سترګو یې ویر جوړ کړی. ډېره مننه. ډېر ښه. د ځیګر خوږ او د احساس په درد غني یم زه د ځیګر خوږ او د احساس په درد غني یم زه زما جانان زما داسې ضمیر جوړ کړی. ډېره مننه. ډېر ښه. بل غزل را سره شریکې؟ او بالکل. ارشاد. وګ او ته خو ښه ریلیکس یې که نه یارېږي خو نه زما جاه و جلال خو د باندې زورور نه دی. ریلیکس یم. ارشاد. تا ته دې کتل اوکې خو اودي کی تا ته دې کتل اوکې خو اودي کی ما ته دې کنځل اوکې خو اودي کی. مننه. زه هسې په زړه سوری یمه زه هسې په زړه سوری یمه جو یو دی پکې بل اوکې خو اودي کی. ډېر ښه. ډېره مننه. پیغلې هغه سرجي احساس دی ډېر ښه. زه هسې په زړه سوری یمه جو یو دی پکې بل اوکې خو اودي کی. او جو د سوات خپل ټکی دی سرجي. ډېر ښه. ارشاد. مړه زما یې هر ادا خوښه ده مړه زما یې هر ادا خوښه ده مړه چې سچل اوکې خو اودي کی.
ډېره مننه. ویشتي رسا د زړه په سر یمه، ویشتي رسا د زړه په سر یمه، یو غزار دی بل اوږې خو اوتې کی، خپلې خورې زلفې دې راټولې کی، خورې زلفې دې راټولې کی، جوختې پکې ول اوږې خو اوتې کی. مننه. زه احساس غزل به ورته ووایم، زه احساس غزل به ورته ووایم، ماته دې متل اوږې خو اوتې کی. ډېره مننه. مننه. واه ډېره زیاته مننه کومه نوره احساس. یقینا چې د دې دغه احساس نه تاسو خبر شو. اسلام ګل صاحب ستاسو یو دوه خبرې ډېرې مهمې دي. دغه ناڅاپي لړو ته په کم نظر باندې ګورئ او دا د شعر او د ادب په نړۍ کې لکه کومه ګټه ورکولی شي نوي کول ته یا د شعر او د ادب دپاره آیا دا څه کار ښه دی او که څنګه تاسو ته ګورئ؟ ډیره مننه. زما په خیال باندې چې دا ستا ډېر لوی همت دی چې دغه لړۍ دی تر 116 پورې را رسولې ده. او نه یوازې دا چې په دې کې نوي د زلمي کول شاعران چې دي هغه راغلي دي، په دې کې مشران شاعران راغلي دي او ډېر په مینې سره چې دي په دې کې برخه اخیستې ده. نه دا خبره احساسېږي چې د دې ضرورت څومره دی او د دې اهمیت څومره دی. نو نن مو چې د احساس بیبي دغه شعرونه واورېدل نو یقیني خبره ده چې زما لکه دا شعر او شاعري یادېږي راته ډېره کمه خو اورم یې، خو لکه دا چې په ډېر په زړه پورې شاعري او دغه هیلې مو دي چې دا به د دې وطن د هغه خلکو چې نیمه نړۍ ده یا نیمه دنیا ده د هغې اواز به جوړېږي. ده نو ډېر خوند یې وکړو او هیله لرو چې دغه لړۍ هم دغه شانتې دوامداره پاتې شي. ډېره مننه کوم صدر صاحب. یوه خبره دی خو تاسو یې راسره شریکه کړئ که د فارسۍ څه شعر وایي یا څه د هغه ادب په رڼا کې. افسر افغان مننه کوم. ستاسو ناڅاپي مشاعرې دپاره یو ځای هم نه دی پرېښلی، حتی د فارسي ډپارټمنټ تاسو نه پاتې و، دلته هم تاسو ځان ورسول او دې ډپارټمنټ کې تاسو ناڅاپي مشاعره وکړه. ماشاءالله زه احساس اپریشیټ کوم چې واقعا د دې شاعري احساسونه ډک هغه دی شعر دی او زه ډېر زیات خوشحاله یم چې تاسو دلته راغئ او مننه کوم ستاسو د دې ناڅاپي مشاعرې. خوشحاله اوسئ. ډېره زیاته مننه کومه سرجي. او څنګه چې تاسو دا خبره وکړه چې یو ځای موږ نه دی پرېښی، احساس زموږ دغه یو هڅه وي. ما ډېر مخکې یو نظم لیکلی و چې ما د دې ښار هره حجره کې یکهزار کړی دی، ما په دې ښار کله ریډیو کله اخبار کړی دی او ما د دې ښار په ترقېدلو غرمو کار کړی دی، ما په دې ښار کې د ګلونو کاروبار کړی دی او ما ته په دې ښار کې بلها پیغلو ازار کړی دی. نو زه هغه هزاري یم. قدرمنو دغه ناڅاپي مشاعره وه په ټوکو ټقالو کې یو لړۍ زموږ شروع شوې وه او 214 څنګه چې اسلام ګل صاحب وي ستاسو د ټولو ډېره زیاته مننه کوم او سرجي ستاسو په خصوصي توګه باندې چې دومره مینه ور وبخله. نوره احساس ستا هم ډېره زیاته مننه کوم. الله دې ژوندی لره خوشحاله اوسي او دغه لړۍ به هم دغسې دوام لري. اجازت درنه غواړم د لوی الله په امان.